وایي د لوږې به مړ شم خدا نوکري مو نه کوم جي. حقیقت کې چې دا د ریل ګاډي دا یوه نوکري چې کومه ده که نه انتهایی سخته نوکري ده او ډېره زیاته خطرناک هم ده. تاسو ته په دې ویډیو کې ښکاري جي چې دا ټرین داسې را روان وي او د دې دا کونډې ورچوي، نو که معمولي غوندې مسټیک وشو نو دننه یو پکې چکولې، نو ډېر زیات خطرناک دی او احتیاط سره به دا کار کولی.